د ننګرهار ولایتي چارواکي وایي دغه ولایت کې د کوکنار د کښت کچا تر نیمایي ډیره کمه کړې او ډیر ژر به پاتې ولسوالیو کې هم د کوکنار د کښت کچا تر صفر ورسوي. بلخوا کروندګر بیا وایي د کوکنار د کښت مخنیوي په مقابل کې ورسره د بدیل معیشت پروژو د پلي کېدو ژمنې شوي خو د عمل برخه یې ډیره کمه ده. د ننګرهار چارواکي او کروندګر دا څرګندونې د چنګاښ په لومړۍ نیټه جلال آباد ښار کې د امریکا غږ تلویزیون له لورې د نشه یي توکو د کښت مخنیوي په اړه جوړ شوي یو ورځنی کنفرانس کې وکړې. دا کنفرانس ته د ننګرهار د بېلابېلو ولسوالیو کروندګر ورغوښتل شوي وو چې نیغ په نیغه خپلې غوښتنې او پوښتنې له مسؤلینو سره شریکې کړې. د ننګرهار والي شاه محمود مقیل وویل د کوکنار د کښت ګټه یوازې 15% د کروندګرو لاسته ورځي او پاتې 95% د قاچاقبرو مافیا کړیو او وسلوالو ته ورځي. دې زیاتوي وسلوالې ډلې تر ډېره د جګړې لپاره پیسې له همدې لارې لاسته راوړي او بیا یې د عامو افغانانو په وژلو او عامه ځایونو په ورانولو مصرفوي. دې زیاتوي وسلوالې ډلې تر ډېره د جګړو لپاره پیسې له همدې لارې لاسته راوړي او بیا یې د عامو افغانانو په وژلو او عامه ځایونو په ورانولو مصرفوي. هغه وایي چې سږکال به د کلو پراختیا ادارې له لورې په دې ولایت کې د کرنې په برخه کې د 2 میلیارد افغانیو په لګښت ګڼ شمېر پروژې پلي کړې. د ښې حکومتدارۍ په اصل باندې همیشه ولسونه امنیت اقتصاد ښه حکومتولي ده په دې ټول کې رول دی. که ولس همکاري ولیکي ولس ملاتړ ولیکي نو هېڅ پروګرام په هغه شکل چې لازمه ده نه کامیابېږي. او همدا علت دی چې موږ تاسو ګورو بعضې پروګرامونه زموږ نتیجه ورکوي بعضې نه ورکوي. کوم پروګرامونه دي چې ولس زیاته برخه اخلي په هغې کې نتیجه مثبته ده، کوم پروګرامونه دي چې ولس کمه برخه اخلي نتیجه یې منفي ده. نو کوکنار یا د مواد المخدر کښت هم یو له هغه مسایلو نه ده چې زموږ او ستاسو په ژوند، زموږ او ستاسو په امنیت او زموږ او ستاسو په اقتصاد باندې مستقیم تاثیر لري. هغه په دې معنا باندې کوکنار چاول کرل کېږي د دې ګټه بزګرانو ته ډېره کمه ده. یعنی په سلو کې 15% که 100 روپۍ د کوکنارو د قاچاق تولید د ټول نه لاسته راځي نو دهقانان د یوازې 15% رسي. دا 95% دا ټول محلي، منطقوي او نړیوال قاچاقبر ته رسي. مګر په مقابل کې بیرته افغانانو ته جنگ راځي او هغه جنگ په اساس باندې زموږ او ستاسو وطن ورانېږي، د هغه جنگ په اساس باندې موږ او تاسو ضرر رسیږي او زموږ او ستاسو اولادونه بې تعلیمه پاتې کیږي. زموږ او ستاسو په ټولنه کې هغه انکشاف چې څنګه لازمه ده نه رامنځته کیږي او جنګونه اضافه کیږي. نو معنا دا ده چې 15 روپۍ خو دې وګټلې خو په زرهاوو دې بېرته تاوان ورکړي. نو په دې خاطر موږ او تاسو لنډه ګټه به صحیح وي چې یو فصل به ته 15% واخلې خو 10 فصلونه نور بیا تا دپاره جنګونه راځي، مصیبت راځي، دربدري راځي، ستا د کورنۍ غړي، ستا مشران، سپین ږیري، مکاتب ټول له منځه ځي. یعنې هغه پیسې چې موږ په جنګ باندې مصرفوو او هغه په انکشاف باندې مصرف شي زه فکر کوم چې دا به ډېره زیاته مفیده وي. تقریبا 3-4 کاله مخکې موږ یو سروې کړې وه، یوازې په 15 مخکنۍ وظیفه کې په 15 سکتورونو کې امنیت، معارف، فایدامه او صحت، یعنی په دې 15 وزارتونو کې موږ په افغانستان په سطحه باندې هره ورځ موږ 25 میلیونه ډالر په جنګ باندې مصرف، یعنی 25 میلیونه ډالر حکومت ته تاوان رسوي. نو وسته سي ک 315 ورځې موږ د کال حساب کو او دا په انکشاف باندې مصرف کو نو په هر ولسوالۍ ته تقریبا 25 یا 26 میلیونه ډالر رسي. او جنگ د کوم ځای نه پیدا کیږي؟ کوکنارو نه، د معدن نه، یعنی ټول هغه شیان چې تورستان او جنایي ډلې د هغې نه ګټه اخلي. نو په دې خاطر یعنی عمیق سوچ پکار دی چې موږ څنګه کولای شو چې خپل ځان او راتلونکی نسل د دې مصیبت نه خلاص کړو که هغه معدن دی، که فساد دی، که کوکنار دی، یا ټول نه باید ځان خلاص کړو. نو په دې خاطر باندې د ولسونو همکاري یعنې ډېره زیاته ضرور ده.
نو خوشاله يم چې دا نوی پروګرام په لار اچول شوی دی. البته ارقام بخته پورته زی که څه هم په نګرار کې په 2018 کال کې امنیتي وضعیت خراب و، نو بیا 2018 کال کې امنیتي وضعیت یو څه ښه شو، نو د کوکنارو کښت یو څه راټیټ شو په نګرار کې او ډېرې ولسوالۍ چې پخوا به هلته کوکنار کرک کېدل لکه سرو رود، بټي کوټ، نازیان، کوټ، پچیرو، اګام، اوس هلته بیخي صفر دي. او انشاءالله دغه نوې سروې چې راځي نور به هم کمښت پکې راغلی وي. خو زما هدایت ټولو ولسوال صاحبانو، امنیتي او کشفي ادارو او ولسونو ته دا دی چې د اول نه باید کوکنار ولګوي، ځکه هغه وخت کې چې کوکنار غټېږي او بیا موږ غواړو چې کمپین شروع کړو هغه له منځه وړو، نو دا پخپله یو ستونزمن کار دی. و پروژې لپاره ډېر ښه کار دی، اما ولس ته ګټه نه رسېږي. نو د اول نه باید موږ د کوکنارو کرل پیل، لکه کوکنار ونه کرل نو بیا هغه پروژوي شکل به د مواد مخدر له منځه وړلو له منځه ځي. نو په دې خاطر باندې زما هیله دا ده چې سږکال موږ د ابتدا نه د کوکنارو کرل بند شي. البته د کرلو نه وروسته بیا دوه درې مراحل نور دي چې د حکومت مکلفیت دی چې قاچاق له منځه یوسي، هغه څوک چې په قاچاق کې اخته دي هغه ونیسي، قانون منګول ته وسپاري. نو په دې ساحه کې تر یو حده پورې کافي لاسته راوړنې تېر کال هم وي او سږ کال هم وي. سږ کال په تېر کال باندې تقریبا 300 هکټاره ځمکه له منځه تللې ده د کمپین په لحاظ باندې، اما دا ډېره کمه ده که 1000 سره مقایسه کړي نو دا کمپین ډېر مؤثره نه و. اما تېر کال بیا 378 قضلو باندې شل ټنه یعنې نشي توکي نیول شوي دي، او چې دا هم یو کافي شل ټنه ډېر زیات دي. او سږ کال یې په دې دریو میاشتو کې 108 قضلو کې 1,500 کیلوګرامه نشي توکي نیول شوي په دې تېرو دریو میاشتو کې، او 14 تنه نشي توکي له منځه تللي دي چې دې کې چرسم راځي، کوکنار راځي او نور کیمیاوي مواد مخدر دا هم راځي. دې لپاره چې کوکنار له منځه لاړ شي متبادل کښت هم ډېره مهمه مسله ده، او مختلف پروګرامونه د انکشاف دیهات د زراعت د وزارت د کانال لخوا یعنی متبادل کښت لپاره سږکال شته دی. یعنې سږکال یوازې زموږ د وزارت زراعت بودجه تقریبا 430 میلیونه افغانۍ ده، او همداسې انکشاف دیهات ټوله بودجه راته نه معلومه خو رئیس تشریف لري تر 2 میلیارده پورې زیاته بودجه د انکشاف دیهات د نګرار لپاره ده. نو دې نه باید موږ مؤثره استفاده وکړو، او هغه پروګرامونه باید په لاره واچوو چې که هغه د کرلو دي، که د ابیارۍ دي، که د سیلابونو مخه نیول دي، نور انکشافي کارونه چې په خپلو بڼو کې دي او ولس ورته ضرورت لري، یعنې د هغې نه استفاده وکړو. البته ننګرهار جغرافي او خلکو ته چې ګورو دا پیسې کمې دي، اما موږ څنګه کولای شو چې د کمو پیسو نه زیاته استفاده وکړو. دا اوس موږ او تاسو پورې اړه لري چې زما رئیس صاحبانو ته ټولو ته دا همیشه هدایت هم دی او هیله مې هم ده د ولسونو نه چې موږ باید د پروژو په تطبیق کې یو شفافیت رامنځته کړو. هغه پروژې چې تطبیق کېږي د هغې معلومات د ولسونو سره شریک کړي، او ولسونه هم په نظارت کې باید برخه واخلي، ځکه کله بعضې وخت کې ښه کار به سم روان وي خو چې معلومات شریک نه وي خلکو سره اشتباه پیدا کیږي. بعضې وخت کې معلومات چې شریک نه وي د ان جی او یا هر دفتر چې غواړي یو پروژه عملي کړي بیا څه رقم چې خوښه وي هماغسې کوي، نو کیفیت ټیټ راځي. نو که چیرې موږ معلومات شریک کړو چې په دغه پروژه کې به ډیزاین څه رقم مواد پکې استفاده کیږي، هغه د ولسوال صاحبانو سره، د ولس سره، ټولو سره شریک شي، نو زه فکر کوم چې کارونه کې پخپله بهبود راځي. او په حکومتدارۍ کې زه خپله په دې عقیده یم چې په سلو کې 99% معلومات ټول قابل د شراکت دي. داسې پټ شیشه په حکومتدارۍ کې نشته دی چې زه یې د چا نه پټ کړم.
بعض شیان چې امنیتی مسائل دي هغه سره شریکې یا د یو چا توهین ونشي هغه سي مسائل به شریکې یا ما د پروژو په حق له زه لوبل شم چې څو په څو کې موږ معلومات باید ونیسو شي دي کې کومه پټه خبره نشته که زه د ولس لپاره پروژه غواړم تطبیق کړم نو ولس سره باید ټول معلومات شریک کړم او دینه باید څوک ویره ونه لري ځکه چې دا د محاسبې د فساد د مخنیوي د دې ټول لپاره هغه موثره لار هم ده چې معلومات به شریک شي لکه په دغه رقم چې څوک ونیسه قانون ته وسپاره دا مسایل مهم دي هغه مشکل ستونزه نه حل کیږي نو موږ چې غواړو چې د غټ فساد مخه ونیسو د هغې غټه موثره لار هم دا ده لویه موثره لار هم دا ده چې موږ د ټولو پروژو معلومات د ولس سره شریک کړو ولس په نظارت کې د پروژو په تکمیل کې او بالاخره مالکیت د پروژې مهم دی ځکه چې دا پروژه چا دپاره عملي کیږي پروژه حکومت دپاره نه عملي کیږي پروژه د ولسونو دپاره عملي کیږي نو ولس باید د پروژې مالکیت باید واخلي او د هغې په تامین د امنیت کې د هغې په ساتلو کې اوس پرته ما ته وایي چې مکتب جوړ که زه له مکتب جوړوم مګر سبا ته هغه مکتب د تانه څوک سیزي نو زما د مکتب جوړېدلو څه معنی که د ولس مکتب څوک سیزلی نه شي که ولس مالکیت د سړک واخلي هغه سړک به څوک رانولی نه شي نو په دې خاطر باندې مالکیت د پروژو دا د ولس په لاس کې دی باید ولس له هغې نه موثره استفاده وکړي نو زه بیا هم تاسې نه مننه کوم بالخاصه د آشنا تلویزیون نه مننه کوم او د ټولو رسنیو نه چې دغسې یو د عامه پوهاوی په باره کې یو مهم پروګرام شروع کړی دی او د آشنا تلویزیون نه خو رادیو د طوفاني غړي په صفت باندې تاسې نه مننه کوم چې کوم وخت کې ما د امریکا غږ راډیو سره کار کوو واقعیت دا دی چې ژورنالیزم چې په واقعي معنا باندې څوک ته استفاده وکړي ډېر موثره او ډېره مقدسه وظیفه یعنې هغه کلونه چې زما په حیث ژورنالیست کار کړی دی نو زه پرې اوس هم ویاړم ځکه چې د ما هغې برکت د ژورنالیزم د برکته ما ډېر زیات دی په ډېرو مسایلو باندې پوه شوم او تاسو ټول ته موفقیت غواړم کامیابه اوسئ ښه ورځ ولرئ بیا هم د تاسو نه مننه او هیله مې همدا ده چې بې تفاوتي باید په کار نه ده په ټولو مسایلو نو د دې جنګ هغه اصلي قربانیان چې دي ولسونه دي هغه څوک چې جنګ کوي هغې و ځان ته د تېښتې لار هم لري دفاع لار هم لري هر څه لري خو بېچاره ولس بې وروسته پاتې نو په دې خاطر باندې ولس باید د ننګرهار د نشئی توکو پر ضد د مبارزې رئیس ادریس صافی وویل چې دغه ولایت کې د تیرو کلونو په پرتله د امنیت ساحه پراخه شوې او ورسره د کوکنارو د کښت مخنیوی هم شوی دی نوموړي وویل په دغه ولایت کې د کوکنارو د کښت په اړه بشپړه سروې پیل کړي او ډېر ژر به په ډاګه شي چې د کوکنارو کښت تر مئی زیات کم شوی دی په همدې حال کې د ننګرهار د کرنې او مالدارۍ رئیس ذبیح الله حسنزی وویل چې د کوکنارو د کښت مخنیوي لپاره دوی د بېلابېلو ادارو په مرسته بدیلي معیشت پروګرامونه پیل کړي چې تر پخوا یې غوروالی په دې کې دی چې د کروندګرو په خوښه او د هغوی د اړتیا مطابق مصرفېږي د غرا د کلو پراختیا رئیس انجینر مجیب رحمت ضیا هم وویل چې دوی له حصارک او شیرزاد پرته په ټولو ولسوالیو کې د بیرغونې پروژې پیل کړي او ډېر سم هغو ولسوالیو ته ورکول کېږي چې د کوکنارو د کښت کچه پکې ټیټه شوې وي خو کروندګرو وویل د بدیلي معیشت په برخه کې ورسره تر ډېره مرستې نه دي شوي او ژمنې همداسې پر خپل ځای ولاړې دي د سرو ولسوالۍ یو کروندګر محمد حسن وویل کروندګرو سره د سري او اصلاح شوي تخمونو مرسته کیږي خو بسنه نه کوي دغه د نازیانو ولسوالۍ یو کروندګر سید قیوم بیا د کوکنارو د کښت د مخنیوي لپاره د نورو حاصلاتو د بازار موندنې غوښتنه وکړه نوموړي وویل کوکنارو پسې اخیستونکي تر پولي او پټي ورځي خو د نورو حاصلاتو لپاره باید کروندګر په بازارونو وګرځي او خپل حاصلات خرچ کړي چې ډېر کله یو حاصل د خپل مصرف پیسې هم نه پوره کوي خو چارواکو ژمنې وکړي چې دغه ټولو ستونزو د حل لپاره یې په خپلو لنډمهالو او اوږدمهالو مهالویشونو کې ځای ورکړی او د کروندګرو ټولې ستونزې به ورو ورو حلوي د دا کنفرانس پر مهال د کرنې کلو پراختیا او نشئی توکو مبارزې ریاستونو مسؤلینو په اړوندو برخو کې د ګډونوالو پوښتنې ځواب او د کارونو د ترسره کولو ژمنې ورسره وکړي.